چغی سوری بی اندازی کوما تا تا مدام یار خیره کوما او دا اشارو خبره نده کنا دا اشارو خبره نده کنا دا زل خبره دا نزده کوما او سام خلطه بی ضرور را کوی دا قیامت ورز تاثره کوما او غزل دا چه ران خپه دا پا جرگو نرازی مال خوبون پا گولو نرازی چه قوم ذکر دا یار نو مخلما د عبادت چل پرختو ناراضی او سنگ تر تما درات لو وکړم چې د اختر په خوشالو ناراضی او چې ما بسترګې پټولې نشوي خغه شان شلنګ دې د بنګړو ناراضی او چې په ژوندونی را ل ناراضی نو بیا مې د کټ لپاره تلو ناراضی او اخیره شعر دې چې بس کوم سامه سویلی مکوا د خو خیار کا سویلو ناراضی.